بسم الله الرحمن الرحيم اې د ترامان او تاسو ډیر مننه د مردان ټي وي ډیر مننه سره تاسو معلومه ده زه د مردان ضلع دوه واره ناظم اعلی پاتې شوی یم یو وار د مردان ام ان ا پاتې شوی یم او ما په دغه خپل ټول ادوار کې د مردان اولس ځان له جنان کړی دی د مردان اولس مې بالکل ځان ګرځول دی شپه ورځ مې وکړی دی خوب مې ځان له کم کړی دی او خپل راحت او آرام مې کم کړی دی او د مردان د خلکو د پاره مې ټول حل ځلې کړی دی نن که په مردان کې دا څومره میگا پروجیکټس تاسو وینئ یونیورسٹی جوړې شوې دي کالجونه جوړ شوې دي میډیکل کالج جوړ شوی دی هسپتالونه لطخ شوی دی روډ جوړ شوی رنگ روډ جوړ شوی دی نو یو خو زما ورور امیر حیدر خان اوتی صاحب د صوبې وزیر اعلی شو دا ټول پروجیکټس ما په خپل ناظمه کې جوړ کړی او په دې باندې ما ټوټل دی پی سي ټو پی سي ون دا ټول هر سما جوړ کړی او بیا الله تعالی چې امیر حیدر خان اوتی صاحب راوسته نو موږ دغه ټول امپلیمنٹ کړو دا غي سره به سید د مردان د ضلع ناظم ما د مردان په هسپتالونو کې څومره ټیسټ دي دا ما فری کړي وو څومره په غریبانانو لپاره په سرکاري سکولونو کې داخلي وي دا هغه کې مې ډېر امداد کړو بیا تاسو ګورئ ستوري د مردان زموږ یو ډېر اهم منصوبه وه چې د تیرو دوه کال لاغې نه خلک ټیلنټډ ماشومان چې قابلان ماشومانو هغې له ډېر لوی لوی نامونه موږ ورکول په یو یو ماشوم له لاک لاک روپۍ او دغه شانتې د هغې سره به موږ اسکالرشپ او وظایف ورکول هغه بند شوی دی بیا روښانه د پښتونخوا زموږ بل مردان زموږ بل سکیم او هغه داسې سکیم چې زمونږ څومره په سکولونو کې ماشومان دي غریبانان په ګورنمنټ سکولونو کې نو هغه ماشومان چې دي هغې زمونږ خپل هغې به یونیفارم نو د هغې به سټیشنري نه وه د هغې به کپڑے او بوټان نو نو موږ هغه ماشومان لپاره نغ نغ پیسې ورکړي دي او یا مول دغه یونیفارم او سټیشنري اغستې ده چې هغه هغې د دې قابل شي چې هغې سکول ته په ټیک یونیفارم کې سره د سټیشنري راشي هم دغه شانتې موږ په یو دا چې سوپر زما خبره زه په 2015 کې بیا د ضلع ناظم شوم هم دغه ټول سکیمونه ما جاری ساتلي تاسو ته پته ده چې دلته د مظلومانو سره یتیمانو سره زه ولاړم او د څومره ظالمانو د خلاف سره ولاړم دلته تاسو ترقیاتي کارونه کتی شی په کلیوالو علاقو کې هغه ویلیج کونسل او نیبرهډ کونسل او دغه شان د تحصیل په سطحو د ضلع په سطحو نو څومره فنډس راتلل نو هغه به د ضلع په سطح راتلل او د پر ټول نه زیات کار ما کړو په صوبه کې د حکومت هم ما سټرانګ کړو مقامي حکومتونه ما سټرانګ کړو ځکه چې د زه د صوبایي صدر هم د لوکل کونسل ایسوسیشن نو دا څومره فنډز هم چې لګېدلي نو په دې کې زما ډېر لوی کارکردګي ده حکومت فنډ نه ورکول ما فنډز حکومت مجبوره کولی چې فنډز ورکړي او ګرانټس ورکړي ضلعو ته تحصیلونو ته او لاندې زمونږ ټیم په 2015 کې ودرېدله بالکل ټیمې سره پیسې نه دیوالې کېدله او ما د صوبایي حکومت سره جنگ اوچت کړ او 3 کروڑ روپۍ ما د صوبایي حکومت نه واخیست او دا ټیمه روانه شوه او سره بیا د عوامي نشه پاټۍ هغه منصوبه چې غټه پلازا یې جوړه کړې چې د هغې اکشن زو شو نو د هغې نه پس په ټیمه کې په 1 کروڑ روپۍ رالیلې کنی ټیمه دیوالیه وه د نن هم که دا ټیمه روانه ده دا د عوامي نشه پاټۍ هغه فنډ دی چې موږ د دې ته 40 کروڑ روپۍ یو ورکړې چې هغه به د بجلی د دې څومره بلونه دي هغه جمع کیږي او دا څومره دا سټریټ لایټس چې موږ لګولو او د هغې نه چې څومره مدن نه ځي نو په هغې باندې جمع کیږي کنی که ټیم نه د عوامي نشه پاټۍ چې څومره کارونه تلر کنو دا ټیم هم په ځای باندې ودرېږي دا شان تخبې ټیم هم په ځای باندې ودرېږي نو موږ شکر الحمدلله چې دا څومره نوې نوې مشینري دي دام روړي دي بیا دغه شان په هسپتالونو کې موږ نوې نوې مشینري راوړي دي څومره ټیسټونه هغه په 300 روپۍ چې کوم ټیسټ هغه ما 300 روپۍ ته راوستې او هغه ته مې دغه اسانه هم پیدا کړې دغه میډیکل ټیسټ هم آسان کړی وته بیا امیر حیدر خان ودي صاحب چې د ایم این اے دی یو وار د مسلم لیگ حکومت نو څوک دې ثابت کړي چې عوامي نشر پاټۍ ایم این اے لا امیر حیدر خان اوتی صاحب لا مرکزی حکومت د مسلم لیگ نن د مسلم لیگ کینډیډیټ هم دلته شته هغې د مردان سره ظلم کړی دی او مردان دا ضلع چې کمدان دی د پاکستان سنا ګڼلې او بیا زمونږ دویم اوس د پی ټی آئی حکومت دی نو پی ټی آئی د یو پیسہ ثابت کړي چې هغې امیر حیدر خان اوتی صاحب لا فنډ ورکړي بلکې امیر حیدر خان اوتی صاحب خو په اسمبلی کې ودرېد او پرویز خټک ته وي چې پرویز خټک ستان او خار پاکستان کې دی د اسد قیصر ته وویل چې ستا صوبه په پاکستان کې ده دغه شان دی نور ته وویل او ته زما د ضلع چې ده زما د حلقه چې دا جوړ په سریلنکا کې یا په بنگلہ دیش کې ده چې تاسو بالکل دې له فنډ نه ورکوئ دا محروم ساتلې ده نو دا خو ظلم کړی دی د پی ټی آئی وکت زه په خپله ضلع ناظم ما هر اپوزیشن ممبر له فنډ ورکړي دي هر یو تحصیل حکومت له فنډ ورکړي دي او هغې خیالونه هم ساتلې دي هر ویلیج کونسل نیبر کونسل کا کې د پی ټی آئی ناظمو ممبر او که د بلې پاټۍ کلم چې د الیکشن شیډول اعلان شي نو هغې سره یو نوټیفیکیشن آشي د الیکشن کمیشن آف پاکستان نه او هغې دا وایي چې ایم پی ایز ایم این ایز
هغه ترقیاتی کارونه یا د حکومتي نور ترقیاتی کارونه کا وزیران کوي، وزیر اعظم کوي، وزیر اعلی کوي، هغه ټول ترقیاتی کارونه بند شي، هغه کې مخکې کارونه غم بند شي او بیا نوې ټینډر کولی هم بند شي. اب د بدقسمتۍ نه دلته زموږ انتظامیه دومره د سیاسي اثر د لاندې چې هغه ترقیاتی کارونه هم کوي او پوسټنګ ترانسفر هم کوي، یو خوا بل خوا بدلې او تبادلې او بیا نوکری هم ورکوي. تاسو لاړ شئ په هیل ډیپارټمنټ کې تقریبا شپږ شلې کسان په دې دوران کې برتی شو، دغه شان په ایجوکیشن ډیپارټمنټ کې برتی شو چې په دې باندې پابندۍ دي او دا نشي کېدی. نو بالکل څوک قانون مني نه، لکه دلته زه نه پوهېږم چې دا افسران د قانون بالا دي یا د ایم این ایز ایم پی ایز یا وزیران وزیر اعظم وزیر اعلی د قانون بالا دی. وویل شو چې وزیر اعظم د پېښور ته نه راځي او الیکشن کمیشن باقاعده ورته نوټس جاری کړو، نوټیفیکیشن یې وکړو. د هغې باوجود وزیر اعظم پېښور ته راغی او په ګورنرس کې د ټولو ایم این ایز ایم پی ای سره میټنګ وکړو او په هغه کې میټنګ کې وویل شو هر ایم این ایم پی ای به خپله حلقه ګټې او چې هر څنګه پار طریقه به ګټې او که تاسو ونه ګټل تاسو باندې موږ ترقیاتی پنډونه بند کړو، تاسو کارونه بند کېږي او د آینده لپاره به ټکټ نه درکوو. دا وزیر اعلی هم دا بیان وکړو، دا وزیر اعظم وکړو. نو عجیبه غوندې خبره ده چې دا څنګه انصاف دی په دې ملک کې؟ انصاف خدا دی چې کله انتخابات نو د حکومت امیدوارانو ته او د اپوزیشن امیدوارانو ته به یو شان مواقع ورکړل کېږي، شفاف ماحول به ورکړل کېږي او اس قسمه اثر انداز کېږي په د حکومتي خلک نه. دغه الیکشن به الی شفاف وي، نن الیکشن د یو اثر د لاندې کېږي او بیا په دې الیکشنو کې ډیپټي کمشنر ډسټرکټ کرکټر نه کا بستر دی، څومره اے سی اے سیز او یا څومره ضلع افسران دي یا لاندې تحصیل کې افسران دي، هغه په دې کې اسسټنټ ریټرنګ افسر دي. نو دا خدا سي عجیبه غوندې خبر ده. تاسو ګورئ چې دا به دې باندې ډېر انفلوئنس د هغې راځي او هغوی به دا کوشش کوي. نو زما به الیکشن کمیشن او پاکستان ته خواستي چې په دې کې دې باقاعده نوټسز واخلي چې کوم ځای کې ډپټي کمشنر یا ډسټرکټ افیسر، اسسټنټ ډسټرکټ افیسر یا تحصیل افیسر یا نور عمله سرکاري په دې کې څه قسمه انفلوئنس راولي، د هغې خلاف دې داسې کاروایي وشي چې د هغې نه خلک عبرت ولي او بیا د پرداسې ونه شي. بالکل، چې کوم الیکشن ایکټ 2017 یو د هغې د لاندې کوم رولز دي دا د هغه خلاف پورې، دا د پاکستان د آئین خلاف پورې دا که پاکستان آئین هم وچې او د الیکشن کمیشن چې کوم منډیټ دی هم دا دی چې ٹرانسپیرنٹ او فیر الیکشن به کیږي. او تاسو ګورئ چې دغه الیکشن بالکل دی لګیا دی او ایم پی ایز وزیران او ځای په ځای باندې اعلانو کې زر نه پوهېږم چې دا اتنیم کال دی څه کول چې دی ته اوس اعلانات را یاد شو. د دې صوبه کې په دې صوبه کې دی اتنیمو کال داسې حکومت دی، په مرکز کې د درې نیمو کال داسې حکومت دی. نو دی اوس